الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين زنگ رونو درسو مخكي روانو او بني درس کی سوال شیو او بیداغی جواب اس اغزنانا یوزانه تپوس کی او تپوس داغي جواب بیا شیخ محمد بن سوال و العثیمین رحمه الله علیه و رقیه سوال دا وی اغه زنه چې دا غو اولاد پیدا شو نو هغه زنه به جکم دی د ماشوم پیدا کېدونه روسته غي و نه رازي د دغه ونی چې پدغه حالت کې با ناغه مونږ کی او نبروجینسي نوایا اوس په دی وخت کې چې مدت تنفاس کله چې ماښوم پیدا شو د ماښوم نرستو دغه تنفاس نف... ولیکي داغه مدت چې کوم سلیو خوره زیاده اوس سوال دا دی المره تنفاسه اغه چې ماښوم پیدا شو اي د بسلیو خوره زی نبهه مونسکي نبروجنسي او یا عبرت ته صد لپاره چې کلوینه بندشي مونځه روزہ غوسل بکيو کنه د غسل خورزه پوره کوي سوال بیا یا ساتي سوال دا دی اغزانه چې کله دغه بيماری راغله کله اغزانه چې دغه ماښوم پیدا شو دغه اولاد پیدا شو اغه ته ویلې کېږي نفاس وینه دغه زرعانه د پاره حکم شرعي دا دی چې په دغه حالت کې اغه بنه روجنې سي او نه به جکم دمونسکي نو کله چې د دې زرعانه مدته چې هغه شریعت سلو خورزي خودلې دي ايم دغه سلو خورزي به د روجنې نسي او نه به جکوندیمونسکي او کنا کد سالوخ تورزنه مخک دیسه پاشوا د دوینه ودری دلا نوغه د پاره سو حکم دی الجواب وبالتوفیق شیخ رحمت الله علیه داغه جواب کوي کله چې زنانه الواد پیدا شو دولت نرسته چې کومه وینه راضی کغه پنځه وزیراله کله سورہ زرعلا که پینزلا سوکشل او که پینزیش تر څلوخت پورې چا وینه دا س جاری وی او دینه دا وینه راضی نو په دې صورت حال کې باندې موسکی او نبروجنیسی خو کلکم څلوخت او راضی برابر شو دی پاک شو نو دې به غسل کې دروجو قضا براوړي او د مانزو ظا په ده باندې نشتا دا یو جواب دویم جواب دادی چې کله یو زنانه دالوا نروستو پینځم روز باندې پلسم روز باندې چې پوسم روز باندې د حق وینې ودرېدله نو دې بس سلو وخت روز انتظار نه کوي چې سلو وخت روز بده پرتوي وینې چې کله ودرېدله اغله زمنه د چاغه لسمه روز شلمه روز چې پنځمه روزباندې پاته مروزباندې په دولسه مروزباندې پنځلسه مروزباندې چې په کومه روز باندې د دوه ونه ودرېدله او د دې یقین پیدا شو چې او زم ما د غوينه نور ودرېدلن نو دې به غسل کوي د روجو قضا براوړي او د باندې د مانزه اعاده نشته د مونږ قضا ور باندې نشته دا د هغه جواب دی د دې مسله دا ده دریم سوال ده د شیخ رحمت الله علیه نا تپوشเว ده تپوش داسه ده چې زن نه نه دا او دهغه ماواري دهغه بيماري په میشکي چاغه باندې کوم را چاغه ته حيز ویل کېږي دغه په میشک کله تور کل وزي شي کله ور وزي او دغه څنګه کوم دغه شروع شو خکله ک میږي او کله زیاتېږي نو اې د دې حکم دی حکم څه دی سوال دا څه دی اېذا كانت المراه عادتها چې د یو زننه عادت او روتين او دغه بيماري چې کوم رازي هر امیش کې داغي یا تر وزيدي یا ور وزيدي او, أو دغه شان په دغه حالت کې اغه جکوم دغه بيماري دغه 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 شان وی نو د دې څه حکم دی بیا چې کله سوا شو کله کم شي الجواب دغه جواب داده چې کله د یو زنانه عادت په دغه حالت کې شپه ورزي یا بورزي او دغه شان یې سوا شي چې کم دی اتورځو تورسیږي یہ جو کوم نه نه روز ته ورسیږي یا لس روز ته ورسیږي یا یو روز روز ته ورسیږي نو په دغه حالت کې با دغ زنانا نموسکي انبروجنسی ترسوچی اغه ته دغه وینه اغه بند شوي نهي نو په دیو ځباندی کغه شواشه د ومروزنه اته مروزنه د نه مروزنه حتار ته یو لسیمه پوري چکهلا د وينه صفاشه وينه ودردره به غسلم کي او به دغه منزم کي کچر تر او جوا د روجو قضا براودي کړر کله کل چې رمضان ختم شي او کچر تا روجنوي نو دغه منز قضا نشته دي او دغه شان جکم دغه خپل غسل کي او منز به کي سلورم جواب سلورم تاسو دا, دا سوال دي اذا نزل من المراه في نهار رمضان نقط دم, دم يسيره مشه رمضان دا او په مشه رمضان مبارک کې روزي مبارک مش کې د زنانه چکم دي معمول غون دي وینه یو نقطه یو معمول غون دي دي ويني یو ساس کې او دغه ساس کې چکم دي واستمر ما ها او دغه اساس کله کله راضی اروس کې دیموس باندې دیموس باندې دوینه معمولغه نو اساس ک راضی نقطه راضی نو آیا په دې صورتي حال کې با د زنانه جنیس یو کنه بدې سي منصب کې کنه بکې نو, نو الجواب دغه جواب, جواب محمد ابن صالح الو عثیمین رحمه الله علیه غدا سکی اغه وی چکلا دغه یونطفا دغه معمولی غند اساس کې دغه معمولی غند نقطه دی ویني راشی نو ټوله مېش کې وی نو دغه جکمه د حیز وینه نه ده دغه وینه دغه باندي جکمه مزبه نه پرېږدي او نه بروج جکمه نه خوري بلکې مزبم کوي او اوجبنی سي ذکا د یو رغ او د غشان درغ د ویني اساس کړي او په دې باندې روزه چکم د غنه خرابيږي لکه څنګه چې د انسان په زړه چکم د ویني رازي څنګه چې علي رضی الله تعالی او زه کرکی وی دا د سی ویني لکه د غساس کدا ستل ک څنګه چې د پوز ویني چکم د اساس کړي نو په دې وج باندې ورونو د ما مسائل د کول او د ما مسائل بیانول دا عیب ندې عیب هغه دي چې وینسان په مساله باندې نه پويږي خپل دین باندې چې کم د جهالت باندې چې کم د خپل ژوند کې تیری دغه انسان چې کنه په تاوان کدي کاغه ناری نه دی او که زنانه ده الله رب العالمین دي مونږ او تاسو په دین باندې علم او عمل کوو توفیق را کی او اخر دعوانہ ان الحمد لله رب العالمین والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته